د لوی خدای په نامه خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د سلواغیا 28مه او د میلادي کال د فبروري 14مه نېټه ده. په فایل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. امریکا ته د ملا برادر لیک. امریکا دې له افغانستانه ووځي او د دوهې تړون ژمنې دي عملي کړي. شیوهی که طالبان را قانون داده تن امارات در حال آمدن است نهایت یک و دیگه امریکایی ها جدی است و در افغانستان خارج میشه. شما چی دلیل را میگرد داده؟ په 15 ورځو کې 340 کسانو ته مرګ جوبله. دا کسان په دفي بریدونو او ماین چاودنو کې وژل سوي. جنګ ضرر ولایت ضرر جای نامنیا زیاده تا با کی؟ ما مردم خسته شدیم تا با کی؟ کسی در جستجو از این نیست که بگه سال حاوی را آرامی در گرد افغانستان. هیواد کی د جګړې د زیاتوالي په تړاو اندېښنې د معلوماتو له مخې دواړه لوري د جګړې تازه فصل ته چمتووالی نیسي. په ایران کې د افغان سوداګرو بند توکي. سوداګر وایي د بند سوو توکو برخلیک یې معلوم نه دی. او په تهران کې د قطر او ایران د بهرنیو چارو وزیرانو لیدنه. قطر وایي د امریکا او ایران ترمنځ پر جنجال منځګړیتوب کوي. قدرمن لیدونکو، د خبرونو جزئیاتو ته ښه راغلاست. زنیامات روان. د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال ملا عبدالغنی برادر امریکا ته په یو لیک کې د دغه هیواد له لوري له افغانستان څخه د ټولو امریکایي عسکرو د ایستلو د ژمنې د پوره کولو غوښتنه کړې ده. ملا برادر ویلي طالبان د دوهې د سولې تړون سره سمې خپلې کړې ژمنې عملي کوي. په وینا یې چې د افغانستان جګړه نوره نظامي حل لاره نه لري. نوموړي زیاته کړې طالبان ډاډه دي چې افغانان به د بین الافغاني خبرو له لارې پر یو اسلامي نظام او تلپاتې سولې هوکړه وکړي. خو د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مذاکراتي ډلې یو غړی بیا وایي طالبانو اسلام آباد ته له سفر کولو وروسته اوس د خبرو میز ته په نه حاضرېدو بیلابیلې بهانې کوي. د جو بایدن د حکومت له لوري د دوهې د هوکړه لیک د ارزولو له دوام سره هممهاله د طالبانو سیاسي مرستیال د امریکا خلکو ته په یوه لیک کې له افغانستانه دغه هیواد د ټولو ځواکونو د وتلو د ژمنې د عملي کولو غوښتنه کړې ده. په دغه لیک کې ملا برادر وایي د تفاهم له لارې د اسلامي نظام پر جوړېدو ډاډ لري. نوموړی د اسلامي شریعت له مخې د ښځو حقونو ته پر پاملرنې ټینګار کوي او وایي چې طالبان د اسلامي اصولو او اسلامي ګټو له مخې د بیان ازادۍ ته ژمن دي. خو د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي دا غړی وایي چې اسلام آباد ته طالبانو د پلاوي له سفر وروسته لیدل کېږي چې دا ډله په دوحه کې د سولې مذاکراتو دوام ته لیوالتیا نه ښیي. پیش از رفتن به اسلام آباد جدیتر معلوم میشد، حتی که با همکاراشان که پاکستان نرفته بود اونا حتی خوشبینتر صحبت ها را با همکارای ما شروع کردن. دو تا جلسه مقدماتی ره بعد از برگشت هیئت طالبان از اسلام آباد رویشان تغییر کرده بود. د دوالو لورو د پلاو له بیرته راستنېدو د 40 ورځو په تیریدو سره د سولې مذاکراتو دویم پړاو له بندون سره مخ شوی دی. شیوهی که طالبان را قانع داده گفتن امارات در حال آمدن است و دیگه امریکایی ها جدی است از افغانستان خارج میشن. شما چی دلیل بر مذاکره دارید؟ دی دوه نست با بیز کیگی احمد کمیگی زکسی دی امریکا و دی طالبان و ترمینز شوی ترون لسر ارزیابی کیگی. خو په دوحه کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوی غړي وایي چې له نړیوالې ټولنې او په افغان سولې بهیر کې له ښکېلو بنسټونو سره پر خبرو بوختي. هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان مشغول رایزنی و هم آهنگی با جامعه جهانی، کشورها و سازمانهای بین المللی می باشد. لطالبان و سرد امریکا در سوری دو حکر لیکل مخی، امریکایی زواکونه باید پمی میشکل افغانستان و اوزی. خواهان حکمت تر دو و نورو میشتو پوری در طول بحرانه زواکونه در وطلو لپار شرایط برابر نگنیم.
د روان میلادي میاشتې په لومړیو 15 ورځو کې افغانستان کې د امنیت ضد پیښو په پایله کې 340 کسان وژل سوي او ټپیان دي. د تول نیوز د مندنو پر بنسټ چې د فبروري له لومړۍ تر 15 نیټې نږدې 100 پیښې چې چاسپکي ماینچاودنې د سړک غاړې ماینونه او هدفي بریدونه پکې شامل دي هیواد کې ثبت سوي دي. د مندنو له مخې په دې پیښو کې 116 کسان وژل سوي او 120 نور بیا ټپیان دي. د تول نیوز د راټول سوي معلومات پر اساس لکله چې د دوهې خبرې ځنډول سوي تاوتریخوالی په ځانګړې توګه د ماینچاودنې او هدفي وژنې زیاتې سوي دي. د طولو نیوز موندنې ښیي چې په هیواد کې د امنیت ضد پیښې په تېره بیا د مقناطیسي ماینونو او د سړک غاړې ماینونو چاودنې هدفي وژنې او دغه راز په ځینو برخو کې د طالبانو بریدونه زیات شوي دي. د دغو موندنو له مخې په داسې حال کې چې د جنوري میاشتې په 15 ورځو کې 122 پوځیان او ملکیان وژل شوي او 133 تنه نور ټپیان شوي دي، خو د فبروري په 15 ورځو کې 118 تنه وژل شوي او 122 تنه نور ټپیان شوي دي. کسی در جستجوی از این نیست که بگه سال ها بیاره آرامی در بیاره در افغانستان. ما ژغکو پر دوار لور بانی چی باید با پوره ایمانداری او اخلاص بانی در سول مذاکرات فیل کری او تاوتریخوالی را کم کری. جنگ درار ولایت درار جای نامنیا زیاد تا با کی ما مردم خسته شدیم تا با کی. په روانه میلادي میاشت کې د امنیت ضد ډېرې پیښې په ښارونو کې د مقناطیسي ماینونو د چاودنې او هدفي وژنو له امله وې. د دغو شمېرو له مخې په دوحه کې د مذاکراتو له درېدو وروسته په هیواد کې د تاوتریخوالي کچه لوړه شوې ده. مشکل اصلی ناامنی آخری در ولایت و مرکز افغانستان نبود امنگی و ضعف مدیریت استخبارات نیروی امنیتی ماست. تا زمانی که بالای طرفهای جنگ فشار جدی وارد نشه و محکوم نشند از نگاه عملی، خشونت متاسفانه در افغانستان قطع نمیشه. کابل، ننګرهار، کندهار، اروزګان او فاریاب هغه 15 ولایتونه دي چې ډیری امنیتي پیښې په تېره بیا هدفي وژنې او چاودنې پکې شوي دي. ما با آمادگی و قاطعیت کامل از مردم و خاک خود دفاع میکنیم و در هر صورتش با مبارزه جدی در مقابل دشمن میپردازیم. د طولو نیوز د موندنو له مخې د فبروري له لومړۍ تر 15 په هیواد کې د ماین 940 چاودنې او 10 وسلوال بریدونه چې چای مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی او دغه راز پر افغان ځواکونو 3 موټر بم چاودنې او د طالبانو 2 ډلیز بریدونه شوي دي. ناپیژاند وسلوالو نن سهار د کابل دیارلسم امنیتي حوزه کې د سارګري ملي ادارې یو کارکوونکی په ډزو وژلی دی. د مهدي سرات په نوم د وژل سوي کس خپلوان وایي د نوموړي له واده 1 میاشتې تیرې سوي او له تیرو 10 کلونو راهیسې یې په سارګري ملي ادارې کې دانه ترسره کول. له دې سره پر یو وخت د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي ډیری ښاریان د کابل له ناامنو برخو څخه د ښار مرکز ته راکډه سوي چې ورسره سم د پلازمینې په مرکزي برخو کې د استوګنې کورونو کرایه هم لوړه سوې ده. مهدی سیره چې یوازې 3 میاشتې کېدې د امنیت له 13 حوزې د ملي امنیت ریاست خپله دنده بدله کړې وه. د سه شنبې ورځې پر سهار د کابل په دې سیمه کې د ناپیژانده وسلوالو له لورې ووژل شو. د پیښې شاهدان وایي هغو کسانو چې نوموړی یې ترور کړ د هغه موټر سایکل هم له ځان سره یووړ. د نفر بودن امور فقط تعقیب کرده بودن، یک مرمی زده شد، موټر سایکل شوم گرفت، تفنگچه شوم گرفت، رفتن. یک پوسته باشد این منطقه که یادی باد اونه یکی دیگه نه یکی دیگه، البته خودم هم دولت هست. ایو چون میشه؟ در این منطقه که این کارمند امنیت ملی بامداد امروز ترور شده است، به گفته باشندگان محل از بخش های ناامن در حوزه 13 امنیتی شهر کابل است و پلیس با ساعت ها تاخیر به محل رویداد رسیده است و در نزدیکی این محل هیچ پاسگاه امنیتی نیست. 2 سال قصا وظیفه کرد، شاید 1-3 ماه یا 4 ماه میشد در ریاست امنیت تبدیل شده بود، دیگه مدت 7 ماه میشه که عروسی کرده. د امنیتي پیښو په تېره بیا هدفي ترورونو زیاتېدل د دې لامل شوي دي چې د کابل د لیرو پرتو او ناامنو سیمو اوسیدونکي د پلازمینې مرکزي سیمو لکه قلعه فتحالله، وزیر اکبر خان او نوي ښار ته کډوال شي. مردم هم خانه هایی که در وزیر اکبر خان یا ویلی دارن به خاطر وضعیت امنیتی را رها میکنن و میرن به ساعت بلاک های رایشی. مرکز کابل به خاطر میان که امنیتش به خوب است، با کرایش هم اگر بالا باشد چی به خاطر زنده باندن خود باش که زنده بانه. یو کار در مخه چی پا 15,000 دلار و در ننه پا دی وزیر اکبر خان که پا گرین زون که نه غیر گرین زون که اگه وست پا 15,000 دلار یا تر 2,000 دلار رو پریدی.
د کابل د دغو سیمو اوسیدونکي وایي چې ډیری بهرني بنسټونه چې په دغو سیمو کې کار کاوه افغانستان پریښی دی او یا یې خپل دفترونه بل ځای ته لیږدولی دي. له همدې امله کرایي کورونه زیات شوي دي. جلال آباد ښار کې د پی بریدونو په دوام دوه جلا پیښو کې څلور کسان وژل سوي دي. د وژل سویو کسانو کورنۍ وایي د ننګرهار امنیتي چارواکي د ښاریانو د سر او مال په خوندیتابۍ کې ناکام دي. د دوی په وینا وروستیو څو میاشتو کې جلال آباد ښار کې د پی وژنې زیاتې سوي خو امنیتي ادارې په مخنیوي کې پاتې راغلي دي. خو د ننګرهار چارواکي بیا وایي دې برخه کې د پولیسو چټکې حادثې روانې. دری دیرش کلن ډاکټر میهن یوسفی نن سهار له کور څخه د دندې په لور روان و چې د جلال آباد ښار څلورمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې د نامعلومو وسلوالو د ساتونکي او موټر چلوونکي سره په ډزو واژه. دا زما ورور و د ډاکټر صاحب سره ګرځېده. نن سبا چې کته شوي دي په دې نصر لیسې سره یې ویشتي دي او دغه درې واړه مړي دي پخ رسېدلي دي. حالت ډېر خراب دی، وضعیت بیخي بالکل خراب دی. ورځ تر ورځ بلې هدفي وژنې نورې وژنې خبرونه دي چاودنې زیاتې دي. دا د وژل شوي ډاکټر میهان موټر چلوونکی عبدالصبور پلار دی چې د زوی د مرګ له غمه خبرې نشي کولی او له سترګې یې اوښکې روانې دي. پولیسان باید کوشش وکړي بیدار ودرېږي په خپل محالاتو کې په خپل ځایو کې. حتی د دېو چې کوم ځای کې چې پینټونه دي د مایاوي پرسونل ورسره وي. د امنیت په تامین کې او د هدفي وژنو د مخنیوي دپاره باید جدي ګامونه واخلي. دا په تغییر او تبدیل باندې نه کېږي. د هدفي وژنو په لړ کې په دویمه پیښه کې د وژل شوي پولیس افسر جنازه ده چې د جلال آباد ښار په درېیمه امنیتي حوزه کې د نامعلومو وسلوالو لخوا هغه مهال په ډزو ووژل شو چې د تلاشۍ په یو پوسته کې ولاړ و او څلور نور پولیس ټپیان شوي دي. دا د هغه پولیس ساتیری جسد دی چې نن سهار په جلال آباد ښار کې د وسلوالو لخوا په نښه شو او اوس جسد کابل ته انتقالیږي خپلې کورنۍ ته سپاري. یو افسر شهید دی او درې تنه نور ساتیری زخمیان دي. که څه هم د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي د ترور او انسان تښتونې پیښو په تړاو یې مجرمین نیولي، خو د جلال آباد ښار امنیت کې کوم تغییر نه دی راغلی. په داسې حال کې چې سږ کال له طالبانو سره سوله یو له تر ټولو تودو او مهمو موضوعاتو څخه بلل کېده، خو په رسېدلو رپورټونو کې اوس داسې لیدل کېږي چې د جګړې ښکېل اړخونه د راتلونکي پسرلي د جګړې لپاره بیا چمتووالی نیسي. په یو شمېر ولایتونو کې دولتي چارواکو تایید کړی چې حکومتي ځواکونه د هوا په ګرمېدو سره له طالبانو سره د احتمالي او مخامخ جګړې لپاره پلانونه لري. که څه هم طالبان تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو د ملي دفاع وزارت تر ډیره جګړه د طالبانو په زیان بولي. د هنګامې پلار د کندوز په جګړو کې وژل شوی دی او له څو میاشتو راهیسې د ناامنۍ له ویرې له خپلې کورنۍ سره کندوز ښار ته تښتېدلې ده. دا چې د ښوونځي د اووم ټولګي زده کوونکي د سولې د راتګ او یو آرام ژوندانه ته د ستنېدو هیله لري. جنگ بس کنن دیگه، ما بر ما یک سل بیا یک سل سرتاسری در افغانستان که ما درس بخونیم. خو په کندوز کې د وروستیو جګړو ډیری بې ځایه شوي د سولې په تړاو د فکر کولو پر ځای تر ډیره په دغه ولایت کې د پسرلي را رسېدو او د تاوتریخوالي زیاتېدو ته اندېښمن دي. وس دوام نداریم، بسیار خانه ما هر چیز ما چپه شده، چې حیران مونه کجا به چی کنیم. دو ورځې کېږي که دولت بیا وایسه دې جنه تاسې وکوچېږي، دلته موږ بیس جوړو، موږ حیران پاتې چېرې لاړ شو. د کندز چارواکي په دغه ولایت کې په پسرلي کې د احتمالي جګړو لپاره د ښکېلو لیورو د چمتووالي خبره کوي. ژمني عملیات همدارنګه تجهیزات او نوي بیزونه ایجاد کړي دي. ښاري کمربندونه هم په ښار کې او هم په ولسوالیو کې کمربندونه ایجاد شوي دي. کندز، اروزګان، کندهار او هلمند هغه ولایتونه دي چې په وروستیو اونیو کې یا د هغو د مرکزونو په شاوخوا کې د طالبانو د ځای پر ځای کېدو خبر ورکړل شوی او یا هم د ولایتونو ته پر غځېدلو لویو لارو د دې ډلې د تحرکاتو پر تړاو خبرونه خپر شوي دي. په دې لړ کې هغه لویې لارې چې له کابله نورو ولایتونو ته غځېدلې دي هم د ناامنیو او یا هم کله ناکله د طالبانو د حضور شاهدې وې. د سې شنبې پر ورځ په بغلان کې چارواکو وویل چې په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د ځانګړو ځواکونو په یو لړ عملیاتو کې د طالبانو له یوه زندانه تر څلوېښتو زیات کسان راخوشې شوي دي. 19 پولیس ملي مو، 6 نفر اردوی ملي مو،
و 10 نفر دیگر که افراد عامه مردم بودند. په دې لړ کې ملي دفاع وزارت ټینګار کوي چې طالبان به له دولت سره سولې ته په نه لیوالتیا سره پر خپله زیان وکړي. اگر گزینه ادامه خشونت ها و جنگ را انتخاب کنند، اشتباه بزرگ خواهند کرد و از سوی نیروهای قهرمان دفاعی و امنیتی کشور که همیشه آماده دفاع از مردم و خاک خود هستند، با شکست شدید روبرو خواهند شد. په پسرلی کې د تاوتریخوالي د زیاتېدو په تړاو اندېښنې په داسې حال کې زیاتې شوې دي چې سږ کال په ژمي کې هم د هېواد په څو ولایتونو کې جګړې روانې وې. بیا هم ښه راغلاست. د کابل په شهراره سیمه کې یوه کوڅه چې د تنور جوړولو په نامه مشهوره ده. د تاریخي کیسو له مخې دغه کوڅه د پخوانیو اوسیدونکو د کار له کبله په دې نوم نومول سوې ده. په دې کوڅه کې د تنور جوړونې څخه اتیا کلونه تیریږي چې د سیمې اوسیدونکو په وینا له هغه وړاندې دا سیمه منډې وه. د دې کوڅې دواړو خواو ته په کابل کې د پخوانیو معماریو سره د کورونو نښو نښانې هم لیدل کیږي. په دې کوڅه کې جوړ سوي تنورونه خورا ګرم بازار لري او له دې ځای څخه د هیواد نورو ولایتونو ته وړل کیږي. په دې کوڅه کې ځینې کورونه د کابل په زړې معمارۍ سره رغول شوي دي. د دغو کورونو لومړی پوړ هم د تنور جوړولو لپاره ځانګړی شوی دی. په دې ځای کې د تنور جوړولو د اتیا کلنې مخینې له امله خلک دا کوڅه د دې صنعت په نوم یادوي. بازارهای متکه ولایت هم هست و داخل مرکز هم هست. خو د تنور جوړولو د دې کارخونې د خاوند په وینا د تنورونو جوړول اسانه کار نه دی او د یوې کلا د جوړولو په اندازه ورته زیار ایستل کیږي. خو له دې امله چې دا ځوانان غواړي د خپلو پلرونو هنري ژوندی پاتې شي د کار ته دوام ورکوي. بعد از ی توسط این کنایره خاکستر زده میشه، یوار میشه، بعد از یوار که شد استاد میشه مثل از اونو باره. خلیل چې د کوڅې له پخوانیو اوسیدونکو دی د خپل پلار او نیکه له خولې وایي چې دا کوڅه د تنورونو له جوړولو مخکې منډۍ وه او توکي د توکو په بدل کې پکې پلورل کېدل. شهر ارا دلته د غبن نوم دی چې د ظهیر الدین بابر ترور د شهر ارا د رون لپاره جوړ کړی و او تر هغې وروسته دا ځای په همدې نوم یادیږي. سړک خورد بود بسیار دو تا موتر به سختی جا میتونست بره بیایه بازه اینا دکه برون زمانی جا چی بود؟ سابق تو خامه بود، حال پخته شده. خود کابل په شهر آراسیمه کې د تنور جوړولو په دې کوڅه کې دا تاریخي برج هم دی چې ظاهرا پخوا په دې ځای کې و برج لرونکي پوځي کلا وه. اوس مهال له دې کلا نه یوازې همدا برج روخ پاتې دی. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم څو نړیوال مسایل. د ایران او امریکا ترمنځ د اټومي لانجې له دوام سره د قطر د بهرني چارو وزیر له ایراني چارواکو سره د لیدو لپاره تهران ته ورغلی دی. محمد بن عبدالرحمن السانی ویلي په سیمه کې د امنیت او ثبات د شوالي د لارو په اړه یې له جواد ظریف سره راغنده خبرې کړې. د رپورټونو پر بنسټ قطر د اټومي پروګرام پر سر د ایران او امریکا ترمنځ د ستونزو لرې کولو لپاره د منځګړي هڅې کوي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر په تهران کې له خپل ایراني سیال سره کتلی دي او دواړو لورو د ایران د اټومي مسلې په تړاو خبرې کړي دي. دا سفر تر هغه وروسته کیږي چې قطر وویل اټومي هوکړه لیک ته د ایران او امریکا د ستنېدو لپاره له سیاسي بهیره ملاتړ کوي. خو د ایران او امریکا ترمنځ د اختلافونو د ډیپلوماټیک حل لپاره له هڅو سره هممهاله تهران وایي چې د ایران د ولسي جرګې د مصوبې له مخې دغه هېواد د اټومي هوکړه لیک د الحاقې د پروتوکول عملي کېدل پای ته رسوي. تمامي این اقدامات ایران برگشت پذیر هستند، به سادګي هم برگشت پذیر هستند، به شرط اینکه طرفهای مقابل به تعهدات خودشون عمل کنن. پدې لړ کې اټومي هوکړه لیک ته د امریکا متحده ایالاتونو لیوالتیا اندېښنې هم راپارولې دي. د اسرایلو لومړی وزیر چې د ایران اټومي هوکړه لیک ته د امریکا د بیرته ستنېدو په تړاو خبرداری ورکوي مني چې په دې برخه کې له ولسمشر جو بایډن سره اختلاف لري. موږ یو بل پیژنو او د ډېرو څیزونو په تړاو توافق لرو، خو د ایران او فلسطین په څېر مسایلو په تړاو اختلاف لرو. امریکا متحده ایالاتونو په ځلونو ټینګار کړی دی چې لومړی باید ایران اټومي هوکړه لیک ته راستون شي، خو امریکایي رسنیو رپورټ ورکړی دی چې واشنگټن دغه کار ته د ایران د هڅولو لپاره هوډ لري چې په داسې حال کې ایران د اټومي هوکړه لیک له ځینو اقتصادي ګټو برخمن کړي چې پر دغه هیواد به اصلي بندیزونه نه لرې کیږي. میانمار ته د ملګرو ملتونو ځانګړي استول سوي استازي د دې هېواد پوځ ته خبرداری ورکړی که سوله ییز لاریونونه وځپي دا کار به ناوړې پایلې ولري. میانمار کې د نظامي کودتا پر ضد لاریونونو د دغه هېواد د پوځ له سخت مخالفت سره مخ سوي.
د اقتصاد لډګر د هرات سوداګر وای د اسلام کلا ګمرکی د کار بندیز لکبل د ایران سره پر پوله ها خواته سلګونه موټر چی په سوداګری زو تو کو بار دی به برخلیک پات دی په اسلام کلا ګمرک کې د اور لګیدنې په پیلې دو سره پر سوداګریزو توکو بار سلګونه موټر د اور له لمبو د ژغورل کېدو لپاره د ایران خاورې ته لیږدول شوي دي، خو له هغه وخته بیا تر اوسه پورې چې په اسلام کلا ګمرک کې خدمتونه درول شوي دي، دغه موټر د ایران د پولې اخوا بې برخلیکه پاتې دي. د هرات یو شمېر سوداګر وایي چې په دغو موټرو کې بار، میوې او سابه د خوسا کېدو له خطر سره مخامخ دي. کمپنی خود ما حدود هم 300 کانتینر 400 کانتینر در مسیر راه است که میاره از طریق دوغارون وارد افغانستان میشه. با این یک تعداد از اینا که باید بیه زودتر به سردخونه ها تخلیه بشه، اونا همه که در حال خراب شدن، مواد غذایی که مثلا چیز است اونا هم در حال خراب شدن، اینا رو باید دولت یک اقدام بکنه. به حدود 1000 موتر فعلا مواد غذایی، میوه و تمام اجناس که هست به داخل گمرک دوغارون بیستر نوشت، نی یخچال نی چیزی هست، بمیجی پرته هست. بلخوا د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د اسلام کلا د ګمرک غیر فعال پاتې کیدل به د هغو سوداګرو لپاره چې له بېلابېلو هیوادونو سره د توکو د پیرلو تړونونه لري ستونزې جوړې کړي. سرنوشت 1500 یا بیش از این که در داخل خاک همسایه هست مشخص بسازند که کدام واسطه ها قبلا محصول خود پرداخته، کدامش خالی است، کدامش دوباره باید محصول بشه و از چی تاریخ بازگرده. د هرات ځای چارواکي وایي چې د اسلام کلا د ګمرک بیا فعالېدل څو ورځې وخت ته اړتیا لري چې د اسلام کلا له پولې اخوا به د ایران په خاوره کې په سوداګریزو توکو بار موټرونه یوه اونۍ انتظار پاتې سي. ما شاهد پرداخت دمرش های سرسام‌آور بابت توقف ارادجات خود و قراردادهای خود داریم. د تایید شوی شمیرو له مخې د هرات ولایت په اسلام کلا بندر کې له سوداګریزو توکو بار 900 موټر سوځېدلی دي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې په وینا له سوداګریزو توکو بار سلګونه موټر د سیمې د اوسیدونکو له لوري لوټل شوي دي. د اقتصادي چارو یو شمیر شنونکي وایي د بودیجې په صنعت کې د غیر ضروري لګښتونو ځایول د دې لامل سوي چې د کلنۍ بودیجې لګښت د هېواد پر اقتصادي وضعیت اغیز ونه لري. د اقتصادي چارو کارپوهان او شنونکي په کوربتوب د نیوکي او نظر تنامه لاندې غونډه کې چې د سږ کال بودیجې په اړه جوړه سوې وه، یو شمیر کارپوهانو پر حکومت غږ کړی چې په بودیجه کې اصلاحات رامنځته کړي ترڅو اقتصادي حالات د سمون او بیکارۍ کچې ټیټېدو ته زمینه برابره سي. او د سپورت لړګر د هیواد د آزادو سیالیو لوبغاړی نصرت الله خونزاده به د لومړي ځل لپاره د افغانستان په استازولۍ د آزادو سیالیو سازمان په دوهم پړاو مبارزو کې ګډون وکړي. د آزادو سیالیو دغه لوبغاړی له وړاندې هڅه کوي چې په دې سیالیو کې په خپل قوي حضور سره د هیواد لپاره بیا ځلې ویاړ ترلاسه کړي. قدرمن لیدونکو، له تاسو خپل ټول تخنیکي همکاران څخه مننه. خبرونه پای ته ورسېدل. له مالتیا مو مننه.